سو کې انکار نشي صرف دومره ده چې زمونږ ایمان دی او د غیر مسلم په ایمان نشته. اوس به ته وایې چې هر کله منې ټول د ایمان څه معنی ده؟ ایمان دی چې څوک مرګ نه مني هغې وایي ایمان پې نه مني، ایمان مرګ خو مني. هغې وایي یاره دا فلانکي شی مړ کړم، اکسیډنټ مړ کړم، دې تبې مړ کړ، هارټ اټیک مړ کړ، ګولۍ باندې ولګېد مړ شو. که دا نه و نه به مړ شم. موږ څه وایو؟ موږ وایو نه دا الله مړ کړ، دا سبب ولا الله پیدا کړ، دا سبب به خامخا راته و لازما به مړ کړ. هغې وایي که دې ځای نه نه وې تللی نو نه به وې مړ. موږ وایو دې ځای له به خامخا ته و خامخا به مړ کړ. اللہ کسی کتاباً مؤجلا اللہ فیصلہ انہیں سوکنا دی اخلاص دا مرگا صرف زتا سوتا ہے اٹھے کہ دورنے مخبری لے رہے نشوئے ادا دی چھے یا نسبت سے دا مہدہ حضرت سے مولانا صاحب دادا فیضان اللہ سے حسن اور دا صاحب دادا حسن اللہ سے یا نسبت دا چاہ سر دا دغی حضرت سے افسر عاشق رسول او مجاہد عظیم او فخر کشمیر رحمت اللہ علیہ نو دا قصہ مشن مطلب مختصر حضرت موسیٰ علیہ السلام و حضرت خضر دا دوارا چکلا دا کشتین کچھ شو او پلارا تیرے دن نو آغی پخوان کے تیرے دجھے مصر تتلوں افیری حق تلالوں دا اسرائیل و دا فلسطین بارڈر اور راگان اکارے دا نما دا جاوے چی دا انتاکیم پدی سائڈ نو چی تیرے دل نو قرآن شریف کے اللہ فرمائی و دیوال کو دی چی پا کلی ورا لیلنا داغوی نے روڑے ہو من ملمانے و من در روٹے ہو اغی روٹے ہو تفابان یوزیفو انکار دا ملمسلیانا جسو کہ انکار کئی اغا شغالی اگر شوم پاڑا کرنی بخیل شوم پاڑا شغال وطایا حالانکہ ملما بخیل تا ہو تو کوئی نشتا ہو ملما تا ہم خاصر ہوتا ہے انکار ابا ایوزیفوہما انکار اپنور ایوزیفوہما ابا عن ضیافتہما لفظن ایوزیفوہما طالبان غریبانان موسیٰ علیہ السلام و حضرت خضر کی افضل تب اٹھلی نشتا و دیس پیروں کو خراب جمعوں کا دورے دورا وقتا و نرا کل کم پڑت بچ فوجدہ فیہا جدار یوریان یو دیوان و قریب و جفرے حضرت خضر علیہ السلام دا ولایت او دا نبوت من کی اختلاف تے راجح نہ دے جدا پیغمبر محدثین دالی کی کنی نبی اختلاف پر اشتر راجح نہ دے پیغمبر اللہ وعلمناه من لدنا علما واتیناه رحمتا من عندنا دا طول چی اوزے کی دا نبوت دے شانا اور اللہ یو طاقت ورکڑی پیغمبر طاقت سے مجھاتی اور اللہ یو دا سے خاص علم ورکڑی کہ اگر نور ہو نو دیوان تے اللہ سے چت کرے و زون ورکنے غیق بعضی مفسرین لکلی جی موسیٰ علیہ السلام تے بھی خطا کم دیوان نے ہم ارکیو راجح نادے چی دیوان نے معجزہ در پیغمبر دیکھیں سے دیکھیں موجودہ دید نوجی دا پیغمبر ندا سکار ساجر شی کہ اگر دا عادت و دعوت نبالاتا ہے نرس ولی نیخ سنگا نیخ کبار نیخ موجودہ تا نیخ فدی پیغمبرانو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جلالی مثال کرا کوہی تور تلانا مصر نلانو کوہی تور
لاندې د حضرت هارون علیہ السلام قبر هارون علیہ السلام قبر ته منقل شو کوهی تور نه لږ داسې نیم کیلومیټر کې راځي یا 1 کیلومیټر غونډه را پاسه د صالح علیہ السلام قبر هارون علیہ السلام مشر نو موسی علیہ السلام او چې مونږ ورکوز شو نو داسې یو چار دیواري مونږ د تو د عمره په چت ډېر کمزوری او داسې یعنی معلوم زور پروتو ټول د خاورو ډک مې ګوره څومره لوی پیغمبر دی قرآن کې ذکر او دې کمبختیانو د ده د قبر ورسې احتمال نه دی ما سره د ما زوی ونیس احمد او یو را سره ما زوی ریدار شاه او یو هلته زموږ یو دوست و هغه را سره په حیثیت د ملګرتیا تللی حافظ محمد طاهر دا د لاهور دی اردو یې را سره نو زه قبر ته د هارون علیه السلام کښېناستم ډېره ژړا راغله چې د هغه محنت ته او د فرعون مقابلې ته بیا داسې خوشم چې داسې قسم پرسې قبر خاورې دي وړاندې دغه دي اړه بیا نو چې زه کېناستم نو داسې یو نیم منټ یو خشته خوشبو داسې ما محسوس کړه لږ شا یو خشته خوشبو الله شاهد دی او داسې خوشبو مې محسوس کړو ژړا راغله ډېره زیاته ژړا راغله ډېر مې وژړل د هغه تاریخ راته رامخکې شو د هغه د دین قربانۍ رامخکې نو چې ما بیا هغه کیفیت ختم شو نو ما دې ملګرو ته ویل لکه تاسو څه محسوس کړل په یو ژبه ټول ویې یو خوشبو محسوس کړه هارون علیه السلام بیا لاړو کوهی تور ویښله نو کوهی تور په ویښ کې هغه شجره ونه اوس هم شته زمونږ جومات دی خوا کې ورسره د یهودیانو دیر ورته وایي عبادت خانه او د عیسایانو ګرجنه درېیمه او ننوتو 4000 سال مخکې کومه اونه کې چې الله پاک د موسی علیه السلام سره خبرې کړې دي فاخلعنا عليك انك بالوادي المقدس طوى او بیا ورته وایي اني انا ربك فاخلعنا عليك وذاك استعربه دغه ونه کې الله تجلی وشو هغه دغه څه ما طاقت نشته تجلی وشو موسی علیه السلام سره خبرې شو نبوت ورته میلاو شو فرعون رضا هارون باندې ملګري علیه السلام تاسو یقین په خدای وکړئ هغه اونه 4500 سال والا اوس هم موجود ده او کم دی ولاړه نه په نور په نه لګي په ګلې کې دنه ولاړه اباده کې دنه ګلې د دې قوم دی واته په ګلې د پاغې شنه ولاړه هغه کوي مشتا چې کوم نه دیو بس کړي بیا دا غدا نه کوهی تور شروع کېږي بار سر تم دا د ځمکې 1 کیلومیټر اوچت دی دې ته گاډي شي بیا به کوهی تور ته خېږي 2 کیلومیټر مزل ځمکې پیاده هذا حیران ما براو خطر 2 کیلومیټر ماسخوتن 10 بجې روان پېشماني ورسېږو یا شپې په مزل کې روزې نشي کولی ګرمۍ او پېشماني ورسېدو هلته یو راکوټې جومات دی خوا کې د عیسایانو ګرجنه او هغه ځای هغه غار اوس هم شته کوم کې چې حضرت موسی علیه السلام 40 ورځې چیلنس کړی مونږ ورکوز او بیا هغه غر مستقل موسی علیه السلام الله ته وایي ما ته ځان وښایه وی لن تراني ولكن انظر الى الجبل فإن استقر مكانه فسوف دې غر ته وګورو ځان تجلي کومه که دې ټینګ شو ته به فلم چې الله غر ته خپله تجلي وکړه جعله دکا جبل دکا و دې ټوکړې ټوکړې پروت منظر سړي موسی علیه السلام خبره مې دې پورې کوله خپل قوم اوی مونږ سره د الله خبرې وکړي الله په هغې غوسه شو
قوم علتا طول ملکل موسیٰ علیہ السلام جلالیو بی خدا علتا بدی وجلیو کنو دلتا کی دی ملکل قوم لازم ہوئی چی خلق دے سکڑا بیاو کی جلالی بیا خدا جب دی موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر توید دید سپیرہ بچو خیر سپیرہ بچو ٹکی بگیالے کا گولی ماؤ حسینت آزولن سو پیس بک سکرہ بدی لگے و تلی دیتا کو پکی نوم سیاق سباق نمالو بھی کہنا منطوق و مفہوم دوارا حجت تکا منگ لے ڈوڑیرہ نکلا او تول دیوالو نا نیغے دا دریم سوال بس حضرت حضرت حاضر آخرات و بینے و بینے بس موستانونا نکی تو جے کم کارکوم تا میرا مٹا نہیں سے دا سنگ استادی شاکر دینا و جے کم کارکوم تا وی داولی جے کم کوم داولی دا جگڑ سر تا نرس لم تستطيع عليه الصبر دوست تویما کہ ادریس سکارو جتارونی ہو ما دوخو موی زمان دوخو طاقت نستخو آخیری خبر وی دا دیوال میں ولی نیست دا دیلان دیو خزانه پرتا که دا دیوال بردی دلی وی و تربورانو با دا خزانه نادشتی و او دا خزانه بخپلو که ویشلی و او دا دی یتیمانانو دا نو ما تا لارکی واچو چی داو کا وکار ابوهما صالحا دوی ابرا لکیو مفسرین چی پا وما پیڑے کی نکن ایک سڑے تیر شده داغی ومی پیڑے داغا نیک نکا دا برکت دا شو چی دو پیغمبران اللہ راوستلو خزانے پی ورما پسی نصب سر چیمان ویدہ پاکی شرط تے نو فیدہ نسائی حضرت حضور پاک فرمائی فاطمہ بضغت منی دمادہ وقت مقلان فمن احبها فقد ما دیتا چامینہ وما سرہو من ابغضها فقد چم دی سر چامن کو غضو کا ما سرہو اور کہ نصب سر ایمان نی لوط علیہ السلام خزدہ او نوح علیہ السلام زوی او دا حضور پاک ترابو لحب وغیرہ تو گورے ایمان شرم نو نصب فیدہ من شید اصبر اللہ سے جو خبر کون ملنگ فقیر سرے ملنگ طبیب سر فقیر میدان سر عجز طبیعت سر نمو تا بابا دیت خیل سر بس داسی ہو فقیر ملنگ ہوندے طبیعت لرے یا عجز ہوندے طبیعت لرے اور آجی سے رحمت اللہ علیہ پناتون و مائن نہیں ہو گئے ناتفانان بیرا ورکل مداحین دما مداحین دیر خوندے ناتفانان میں خوندے مدحد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئی دا بیرا ورنولو دا پکوتا گوتاو دا بے باغی ناتون ہوئے تو خیر سامو مدرسے خدمت امکاو اگا نسبت امدے او خید سانو صالح انسان صدانا دمارو چی بس کم وقت انسان دفانا مقرر دے کہ دوے منشتا کی دمارو نظماخو دمانگا دا مولانا محمد یونس سیم دماردان آگا دا تل حاجی سیم رحمت اللہ علیہ دا سے دغو کن نظموی دا سے نظم یہ دا تعزیتی نظم خادم سے دا تعزیتی نظم دا تعزیتی زن کا زن کے با پلور دا مدینے کو ما تا نیا دیگه طبیعت مرا بنا دی خدا اخص محتشوی پہ نام محمدی بر دیکھر وی فلسفہ دا سایو نسبت دے امامات و ما سر دے زبر مدینی تا گو لنکدن کے خلق وی خدا سبر کی صاحب سنگو ہم محتشوی پہ نام او چی ملائک خبر کی راشی سوال جواب دیتا گو جواب دیتا
موږ خدای پاکه دا به څنګه چل کېږي او دا بس موږ به څه وایو د سوال جواب یو جواب به ورکوم د درېو واړو خبرو ورته به وایم چې غلام محمد زه د نبي علیه السلام غلام یم غلام نو چې د پیغمبر مبارک غلام یم بس دې کې دین هم راغی او دې کې د الله ربوبیت هم راغی او دې کې احساس بهر کې رحمانو بس په دې خبرو اکتفا کوم خبرې باندې نه پرېږدي او زه ما ورته وایي زمونږ داسې یو نسبت دی د دې اجابات سره چې هغه مضبوط نسبت دی او ما ویم چې دا درې ورځې دلته دا کشران برخورداران او ما ډېر زیات خواږه دی او موږ سره مېره مینه ساتي حضور دعا وکړي چې الله پاک اللہ سے مکرم و محترم قبردانواران فرمائے او اللہ تعالی قبر جنت دا باغچو گرد او اللہ روح دا خپل محترم والد سے مکرم و دا نیکان و دا ارواح سر ملگری او لالا جی تا دعاو که دی بیمار بچے اللہ روح سر ماتم دعاو که لگ بیمار او ڈاکٹران وی ته ټیکي چې لاړ شم یې سم نشته او ما یې مونږ غوږ شو کاټ نه شو پاسېدی څه ټیک ټاک نو دعا وکړئ مونږ هم لږ بیمار انشاءالله صحت راکړي او دا حاجي امان دا حاجي صاحب رحمت الله علیه په عاشقانو خدای پاکي او دا چې څومره د حاجي صاحب رحمت الله علیه نو سیدي برخورداران دي که د زامنو دي او که د لونو دي الله یې د اتفاق او د خیر او د برکت او اللہ پاک دی دا حسبان اللہ سے دا لوی سفر دا راحت و دا خوشحالوں کرده اور جی چاہ جنازہ کردی دا مو خبر دفن کی خدمت کردی او سا پور خلق کرده او اللہ دی طول لپیو یو قدر مجرور اللهم اغفر له وارحمه اللهم نقه من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم اكرم نزله وبرد مضجعه واجعل قبره روضة من رياض الجنة صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه